په ولسی جرګه کې د ننګرهار د ولسون استازي امیر جان دولتزی په مشرۍ یو شمیر مخاورو خپل ستونزې د حل په موخه ننګرهار والی سره شریک کړي. دوی د غصب فساد مخنیوي پوهنې کډوالو او یو شمیر نورو برخو کې د ننګرهار والی د ترسره کړو فعالیتونو ستاینه وکړه. نوموړي یو شمیر ستونزې هم د ننګرهار والی سره د حل په موخه شریک کړي. سلاکار وزیر او ننګرهار والی محمد ګلاب منګل له مخاورو مننه وکړه چې د ده ترسره کړي فعالیتونه یې وستایل. نوموړي وویل چې هڅه کوي څو په دې ولایت کې د غصب فساد مخنیوي او یو شمیر نورو برخو کې قانوني اجرات ترسره کړي. د مخاورو ته ډاډ ورکړ چې ستونزې به د قانون له مخې حل کړي.